آی سی سی د افغانستان کرکټ بورډ بودیجا په میلیونونو زیاته کړه. د کرکټ نړیوالې شورا په کلنۍ ناسته کې د افغانستان کرکټ بورډ بودیجا زیاته کړې ده او لامل یې دا ښودل شوی دی چې د افغانستان کرکټ بورډ د فساد په اړه جدي ګامونه پورته کړي دي. د کرکټ نړیوالې شورا کلنۍ کانفرانس چې په لندن کې ترسره شو، دا ځل پکې د ځینو هیوادونو په اړه سختې پریکړې هم وشوې، لکه د زیمبابوې کرکټ څخه یې غړیتوب اخیسته، او دلیل یې دا و چې په دغه هیواد کې په کرکټ کې سیاسي لاسوهنې او فساد زیات شوی دی. او همداراز آی سی سي ترې ژر د ځواب پوښتنه هم کړې ده. همداراز خبریال ډاټ کام ته یوې سرچینې د نوم نه خپلو په شرط ویلي دي چې په دغه کلنۍ ناسته کې د افغانستان کرکټ بورډ بودیجه هم 2.5 میلیون امریکایي ډالر زیاته شوې ده. یاد سرچینه زیاتوي چې آی سی سي دا بودیجه په دې زیاته کړې ده چې افغان کرکټ بورډ د فساد په اړه جدي دی، او آی سی سي ته یې د آی پی ایل او نورو برخو په اړه بشپړ معلومات ورکړي دي. همداراز یاد دی وی چې په دغه کلنۍ ناسته کې د پریکړه هم شوې ده که په هر هیواد کې په کرکټ کې سیاسي لاسوهنې او فساد ترسره شو، نو آی سی سي ترې خپل غړیتوب بیرته اخیستلی شي، لکه د زیمبابوې او نورو هیوادونو څخه چې اخیستی دی. خبریال ډاټ کام معلومات ترلاسه کړي دي چې د افغانستان کرکټ بورډ چیرمین عزیز الله فضلي او اجرایه رئیس لطف الله ستانکزي د کلنۍ ناستې په ترڅ کې د نورو هیوادونو د کرکټ بورډونو له مسؤلینو سره لیدلی دي، او له ځینو هیوادونو سره د لوبو پریکړه شوې، او ځینو ورسره ژمنه کړې ده چې له افغان لوبډلې سره به نړیوالې لوبې ترسره کړي. له کومو هیوادونو سره چې د لوبو پریکړه شوې ټولې سترې لوبډلې دي چې کرکټ بورډ به یې هم ژر په اړه معلومات له خپل رسمي ادرس نه خپره کړي.